Bismillahirrahmanirrahim. Students, nanga the waves chapter Saroram lecture stationary waves discuss ko. Kurodo standing waves tatawalishi. Sanga chima last time discuss karo superposition principle. The superposition principle ke identical waves per same direction ke rawani dite interference wai. Ka different waves per same direction ke rawani dite beats wai. او که identical waves د opposite direction نه راشي یو بل strike کی دې ته موږ stationary waves وایو. دا example ما داسې شو کړی. دا یو wave دی دا د دې سایډ نه را روان دی. ټیک شو. بل wave د دې سایډ نه را روان دی. د دې چې څومره wavelength دی هغه څومره wavelength د دې هم دی. wavelength یې same دی. frequency same ده. amplitudes یې same دي. ټیک شو. identical یې هر څه same راځي. چې دې دواړه کله یو بل strike کی ماته پته چې دا wave دې سایډ ته روان دی او دا wave دې سایډ ته روان دی. کله چې د یو بل strike کړ نو اوس په دې ځای کې تاسو ته nodes او anti nodes ښکاري. اوس په دې په باره کې ته دا نشي ویلی چې دا دې سایډ ته روان دي او که دا دې سایډ ته ولاړ دي روان دي. دې سره اوس انرژي ده خو دا اپ اینډ ډاون موشن کوي. دغه اپ اینډ ډاون موشن ته موږ وایو stationary waves. دا خبره موږ داسې کوو که نه when two or more identical waves coming from opposite direction and strike each other, the resultant waves are called stationary waves. Identical waves دي د opposite side نه راځي او دا چې د یو بل strike کیندي ته موږ stationary waves وایو. اوس که فرض که زه دننه یو wave راوالم دې ته وګورئ ښه. ما ته یو single wave راواغستی. دا یو complete wave ده او په ده چې opposite side نه wave راشي نو دا موږ له مکمل دوه nodes جوړ کړي. دا پوزیشن چې کوم دی که نه دې ته موږ نوډ وایو. دا پوزیشن دا کنسسټنټلی په زیرو ډسپلیسمنټ دی ښه. او دا پوزیشن چې کوم دی دا یو دې ته موږ انټي نوډ وایو. دا په میکسیمم ډسپلیسمنټ دی. میکسیمم ډسپلیسمنټ دې ته به ګورئ چې ته کرسټ او ټرف نه وایي ښه. په دې ځای کې ما د دې نوډز او د انټي نوډز په باره کې لیکلی چې a distance between node and anti node ښه. دې ته وګورئ. دا نوډ چې کوم دی که نه ما ووی دا څه شی دی a point of zero displacement. a point of zero displacement او د دې انټي نوډ په باره کې ما ووی چې a point of maximum displacement. a point of maximum displacement. د یو نوډ او د یو انټي نوډ په منځ کې فاصله د لیمډا بای 4 برابر ده. وړو دا امپورټنټ دی د پیپر لپاره. او د یو نوډ او د بل نوډ په منځ کې فاصله د لیمډا بای 2 برابر ده او دا بیسیکلی یو لوپ جوړوي. او چې دوه لوپس راشي ټو لوپس دا زموږ سره یو ویو لینت جوړوي. ټیک شو. په دې پوینټس کې زه لیکمه the distance between node and adjacent anti node is called lambda by 4. د node او د anti node په منځ کې فاصله ما وی lambda by 4 د ما دا ځای کې منشن کړم. The distance between consecutive nodes or anti nodes د دوو نودونو دا دواړه شو یا د دوو انټي نودونو دې منځ کې فاصله ته موږ څه وایو lambda by 2. او ټو لوپس چې کوم دی ون لوپ ته lambda by 2 برابر دی او ټو لوپ زموږ سره د lambda برابر ده. دا خبره خو موږ په دې ځای کې دا دوه لوپ شو یو ویو لینت شو. When stationary waves is formed then its frequency is equal to initial wave, the frequency of initial waves. د دې frequency نه چینج کیږي ښه. دا زموږ سره یو stretch string دی. د دوو دیوالونو په منځ کې تاسو یو رسۍ تړلې ده. دا رسۍ ډسټرب کړي لږ یې په کته باندې راکاږي چې ریلیز کوي که نه نو دا به داسې بهر لاړ شي. ټیک شو. دا یې ټوټل لینت دی. نو چې کله دی ته په سنټر باندې ډسټرب کړي نو دی یو لوپ جوړوي. ما په دې ځای کې ووي stationary waves in a stretch string plucked at center. نو چې په سنټر یې پلک کړو نو کې ون لوپ په جوړوي او ون لوپ ما ووي چې د lambda by 2 برابر دی او دا 2 دې خوا راواړوئ نو lambda is equal to 2L. وړو په دې باندې هم کوېسچن شته. که فرض که زموږ سره د دې string length 10 سانتي میټر وي نو دی وایي لومړنی ویو لینت یې څومره دی نو 20 سانتي میټر. ولې هغه څه دی 2 times length. ټیک شو.
اوس ګورئ ښه د فنډامنټل فریکوینسي یا فرست هارمونیک فنډامنټل فریکوینسي بنیادی فریکوینسي ته وایي یا دې ته فرست هارمونیک ویلی شي can be calculated as فریکوینسي د څه برابر ده د v by lambda د lambda په ځای دا ایکویشن ولګوه دا راغی v by 2 ټیک شو نو زمونږ سره جنرال ایکویشن دا دی speed divided by length of the string او دا سپیډ څه شی دی چې خبره ته د ټینشن او ماس پر یونټ لینث کې د په ځای کې دا ولګو نو اوریجنل ایکویشن دا راځي نو که یو سټرینګ ته په سنټر پلگ کې دا فریکوینسي په دې فارموله کیلکولیټ کې اوس وختي مې په دې سنټر پلگ کړی اوس په ډیسیژن لوګي په فورث پوزیشن دا دی 1/4 پوزیشن دا دی هاف ټیک شو چې کله ته په دې ځای پلگ کې نو د به دوه لوپس جوړ کی ما دا ویلي چې string plugged at quarter point when string is plugged at midpoint دا mid نه دی وړو دا quarter دی ښه زه کریکټ کوم دا به راشي quarter point string plugged at quarter point ټیک شو په کوارټر پوینټ به څه چلو شي دی به دوه لوپس جوړ کړي دوه لوپس ته ویو لینث برابري دا خو موږ الریډي وی فریکوینسي به برابر شي د وی ډیوایډ بای لیمډا د لیمډا په ځای دغه لینث ولګوي ملټیپلای اینڈ ډیوایډ ګوره ما څه چل وکړو دو کې ضرب دو کې مې ډیویژن وکړه دا مې د څه دپاره وکړو د په ځای باندې به زه څه لګوم f1 نو سیکنډ فریکوینسي د f1 برابر ده it means that second frequency is double of the original ګوره وړوخه دې ته ویلی شي fundamental frequency دې ته ویلی شي first harmonic او د دې فرست هارمونیک ورپسې چې کوم یو راشي هغې ته څه ویلی شي فرست اوورټون ټیک شو فرست اوورټون څه دی د فنډامنټل ورپسې لاولنی نو بېشکه دا f2 دی ورته وایي فرست اوورټون دا مثلا چې فریکوینسي مخکې لاړ شي چې دا f2 شي f3 شي دا به سیکنډ اوورټون یا په مخه به داسې دی رواني ښه دا خبرې ما دلته ایکسپلین کړي دې ته لږ په ډیټیل وګورئ ګوره فرست هارمونیک څه ته وایي it is also known as the fundamental frequency it is the lowest possible frequency f1 د ټولو هغه وړه frequency with which system vibrates it forms the base of all frequencies the f1 نه دی دا که 100 دی نو f2 به صحیح 2 times f1 جو 200 شو f3 به څه شي 3 times f1 جو 300 شو نو دا f1 د ټولو بیس دی ښه او overtone څه ته وایي first overtone is the second mode of vibration مطلب f1 ته ما ووی first harmonic f2 چې کوم دی نو دا second mode of vibration دی second mode of vibration ته موږ څه وایو first overtone ورته وایو ټیک شو it is the first sound above the fundamental frequency fundamental f1 ده او دا به صحیح f2 به د فرست نه بعد دویمه راځي it is the second harmonic the f1 f2 چې کوم دی ته ویلی شي second harmonic او first overtone څه ورته وایي first overtone ورته وایي ښه in open organ pipe first harmonic د څه برابري د 2 times f1 او په close organ pipe کې second or first harmonic د څه برابري د 3 times f1 ښه اوس وګورئ وړو نو د دې نه زموږ سره راغی f2 is equal to 2 times f1 لاول مې string plug کړو په سنټر باندې بیا مې plug کړو په 1/4 او اوس په 1/8 پوزیشن باندې plug ټیک شو بلکې 1 2 3 4 5 6 1/6 پوزیشن دی ښه ما دلته لیکلی چې string plugged at 1/6 position نو په دې کې زموږ سره ګوره یو ویو لینث دا شو دا بل به لیمډا بای 2 راشي نو په ټوټل لینث کې سره راغی لیمډا پلس لیمډا بای 2 نو په ټوټل لینث کې زموږ سره 3 لوپس راغله 2 لوپس ته یو ویو لینث برابر دی او یو لوپس ته لیمډا بای 2 برابر دی ال سی ام یې واخلئ دا نه به جوړ شي 3 لیمډا بای 2 دا 2 به دې خوا راوړئ او 3 به دې خوا راوړئ لیمډا is equal to 2l by 3 ټیک شو اوس ګورئ the first harmonic can be written as
sorry, the third harmonic, sorry, third دی ښه. F3 به څه برابر شي وی به لمدا 3 د لمدا 3 په ځای باندې ولګو 2l/3 او 3 به بر راشي دینه به جوړ شي 3v/2l. دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره شو third harmonic. اوس ګوره ښه دې ته وګورئ دې کې ما دا یو پوینټ نه دی لیکلی دا زموږ سره د F1 برابر دی. زه په دې ځای ولیکم چې F3 is equal to 3 times F1 بشي. ولې F1 د څه برابر دی د V divided by 2l. ټیک شو. دغه شانتي F4 به څه شي 4 times F1. F5 به څه شي 5 times F1 6 times F1 او Fn به څه شي n times F1. نو چونکې ما څنګه وویل کنه که frequency 1 دی 10 وي نو frequency 2 به دی 20 ولې هغه 2 times F1 ده. frequency 3 به دی 3 times F1 وي 30. frequency 4 به دی 4 times F1 وي 40 چې په مخه پسې ځه. It means that frequencies are quantized. frequency یعنی quantized دي. quantization موږ هغه شي ته ویل شو چې په solid numbers کې 1 2 3 4 and so on. ٹھیک شو دغه ته موږ quantization ویل شو. مخکې موږ روان یو په argon pipes باندې نو پای کې لږ د reflection خبره ده. ګورې reflection موږ څنګه define کوو. The wave basic property ده. Reflection of waves. The bouncing back of a wave in the same medium is called reflection. کله چې په same medium کې یو wave bounce back شي نو دې ته موږ وایو د wave reflection وکړو. Reflection is the basic property of a wave. Reflection د یو wave basic property ده. reflection یې ونه کو نو it means چې دا یو wave نه ده. دا دوه خبرې یاد وساتئ وړو خو دا د past papers کې راځي. دا یو rare medium دی هلکه medium. ټیک شو. دا زموږ سره دیوال یو ډینسر medium دی. که ته یو ویو کې لوپ جنریټ کی چې د ټول مالیکولز په بره زور لګي او دا روان یو دا دیوال هټ کی دا په دیوال بره زور ولګي نو دیوال خو نشي بره کولی خو دیوال ورته په نتیجه کې ډاونورډ فورس ولګي نو دا ویو بالکل الټا شي او واپس را روان شي دلته اپورډ او دلته الټا شو نو په دې کې راځي سره لګبګ 180 فیز ډیفرنس راځي. دا خبره یاد وساتئ when a wave moving in a rare medium is reflected from the boundary of a denser medium. The denser medium the boundary in a bounce back شي has a phase change of 180 degree. په دې کې 180 phase difference ده. دا past papers کې بار بار راغلی. اوس په دې ټیم کې ته لږ چینجز راوله. رسۍ د ډینسر میډیم شو په سر کې یو د سپرینګ ولګو نو سپرینګ خو ریر میډیم دی نو چې کله د دې ځینې ویو روان شي کنه او دا ویو دې ځله راشي دا کمپرس شي او بیا ریفلیکټ شي نو دا واپس دا ویوز راوباسي سیم ډایرکشن کې. مطلب د ډینسر نه چې کله ریر ته ځي نو د کمپرس شي او چې بیا ریفلیکټ شي نو سیم ډایرکشن کې ویوز بیا راوباسي نو په دې کې به زموږ سره فیز صحیح 0 ډیګري یا 0 پای وي. نو دا خبره ما دلته لیکلې ده چې when a wave moving in a denser medium is reflected from the boundary of a rare medium it has a phase change of 0 degree. په دې کې 0 degree phase change او په دې کې 180 degree phase change دی. ښه نو کې کله سر زه ولیکم دا به لږ نور دغه شي چې phase change is equal to 180 degree یا پای او په دې کې به زه ولیکم چې phase به پکې څومره 0 degree وي. ٹھیک شو. اوس راشي ساوند ویو هم زموږ سره او لایټ ویو هم ریفلیکشن کوي نو په ریفلیکشن کې زموږ سره ایکو راځي. ګوره ایکو څه ته ویلی شي دا یو سورس دی د اواز پیدا کوي دا لاړ شي دیوال هټ کې او ایگزیکټلی سیم اواز ته بیا واوري نو دې ته موږ وایو دا به ای کوي خو په دې کې یو شرط دی. The reflection of a sound from a certain object received 0.1 second later time by the 0.1 second نا وختی to the direct sound is called echo. اوس ګورئ ښه دا اواز چې دلته کې لاړو او دی را رسي کنه دی به 1/10 سیکنډ نه لیټر را رسي نا وخته به راورسي که زر راورسېد نو ګوره بیا ته اواز نه اورېسي کلیر بیا به تا باندې هسې شور ولګي اواز به بیا کلیر نه وي. ښه اوس دې ته مخکې ګورئ اوس ډسټنس څومره پکار دی. Here the distance is covered twice. په دې کیس کې وګورئ دا اواز لاول لاړ او بیا باونس بیک شو نو ډسټنس په ځای به ته 2 ټایم ډسټنس لیکي. سپیډ د څه برابري
the distance divided by time. Time the forward of vt divided by 2 is equal to d. Speed out sound sumra de 340 او 0.1 second time دی د وچی 0.1 second نه بنا وخت راځي divide by 2 چې دواړه کینسل کی دینه بس راشي 17 میټر. نو په دې ځکه کما سیم کیلکولیشن وکړو د دینه 17 میټر راغی. اوس ګورئ ښه for a perfect echo the target must be 17 meter or more away وړو دو شرطونه شو 17 میټر نه به away او د 0.1 سکند نه به لیټ را رسی او د 17 میټر نه به away نو دغه ته مونږ وایو echo ښه او کله دې نظر را ورسید نو پر بیا echo نه دی بیا به تاسو یو به ته reverberation the reflection of sound from an object which is less than 17 meter the 17 meter نه کم دی and sound must reach the source earlier than یو خوري فاصله دا فاصله څومره لري 17 میټر دا لګبګ راځي 51 فوټ کدی ته را نږدې کو دي سره دی راوړو یو خوري فاصله less than 17 میټر کړه ټیک شو بلکې less than 17 میټر شو که فرض کړئ دلته راغی او ټایم 0.1 سکند نه earlier راغی زر را ورسید نو په دغه ټایم کې به the reflection of a sound from an object which is less than 17 meter and the sound must reach the source earlier than 0.1 second reverberation عموما په دې حالونو کې کیږي مطلب په جمعات کې تاسو خبرې شروع کړئ نو د आवाज ډیر گونجاویږي دا ایکو نه دی دا reverberation ٹھیک شو اوس راشي زموږ سره stationary wave in an organ pipe stationary waves کې زموږ سره organ pipes دی او دغه string دا خبره موږ وکړه اوس organ pipe ته وګورئ دا د pipe یو ټوکړی ته ویل شي an organ pipe is a resonance tube organ pipe چې کوم دی یو resonance tube دی that produces musical note دا په musical note پیدا کوي تاسو اسیم د پین سره راوالي په کې ورکه به شپېلی وي دا یو musical note دی when it is blown through it when air is blown through it ټیک شو په دې کې به زه ولیکم air when air is blown through it د دې د pitch چې کوم دی سلیپ پر frequency سره related دی اواز تیر کېدل اواز ډبل کېدل its pitch depends on length of the pipe څومره اوږد دی په دې ډیپند کوي speed of the sound د اواز په تیزوالي باندې ډیپند کوي and both end are open and او په دې ډیپند کوي چې دواړه ends یې open دي او یو end یې open دی په یو په speed باندې ډیپند کوي یو په length باندې او که دواړه سرونه open او چې دلته و 2 راځي او کنه یو سره بنو یو کولاو نو دلته بیا 4 راځي ها په دې باندې د frequency ډیپند کوي اوس ګورئ ښه چېرته چې په یو اوپن ارګن وړو دا خبره یاد وساتئ همیشه په اوپن اند باندې انټي نوډ جوړیږي او چې کله کلوز اند شو چېرته کلوز اند شو نو دلته به همیشه نوډ جوړیږي ټیک شو نو په دې سر باندې انټي نوډ شو او په دې سر باندې انټي نوډ شو دا دواړه چې کله ته کمباین کړي د دې نه به جوړ شي یو لوپ ما ویل چې د لیمډا بای 2 برابر او 2 دې خورا واړو جو لیمډا از ایکوال ټو 12 وړو دا خبره یاد وساتئ کستا سره د پایپ لین 20 میټر دی لاولنې ویولند به 2 انټو 20 میټر دا نو بس جوړ شي 40 میټر خبره یاد ساتئ د پی سی کیوز کې راغلی ټیک شو دا زوړ ام ډي کیټ کې هم راغلی دی او په ایټا کې هم راغلی دی ام سی کیو ښه The fundamental frequency of the first harmonic can be calculated as frequency base and calculate के v by lambda 1 or the lambda per 12 बिल्कुल د string فارمولا ده ٹھیک شو اوس ګوره په دویم کیس کې وسی چلو شي دلته انټي نوډ ده دلته انټي نوډ ده د دې دوه په منځ کې 0 لوپس دي دلته کې یو لوپ شو او دغه شان دی په دې ځکه بیا دوه لوپ شي 1 او 2 نو چې دوه لوپ شو نو یو لوپ دا شو او هاف دا دی او هاف دا دی د ټوټل څه شو دوه لوپ شو د دوه لوپ مطلب ته یو ویولند frequency به برابر وي بای لیمډا د لیمډا په ځای باندې ال ولګو په 2 کې ضرب په 2 کې ډیویژن په 2 کې ضرب او ډیویژن ځکه کو چې موږ ته دا معلوم شین دین راغی 2 times f1 بالکل د stationary waves in a string په شان کیلکولیشن دی It means that the second frequency is double of the fundamental frequency. The second frequency چې کومه ده د لولنې ډبل ده.
په تھرد کې وګورئ په تھرد کې به دې کې انټي نوډ دلته دی انټي نوډ دلته دی نو نیم او نیم یو لوپ شو او دا دې شو 2 او دا دې شو 3 دا ټوټل 3 لوپس جوړیږي د 3 لوپس مطلب دی هغه خبره ده دوه لوپس یو ویولنس شو یو لوپ هاف ویولنس شو ال سی ام والے دې نه به دا جوړ شي ٹھیک شو او چې کله ته په دې کې پټ کړې نو 3 ټایمز f1 بشي ښه نو f3 به زموږ سره راشي 3 times v by 2l بشي او f3 به سره راشي 3 times f1 به راشي f4 به شي 4 times f1 5 times f1 6 times f1 7 times f1 او اقل خبره ده ټیک شو په دې کې به زه ولیکم چې دا زموږ سره شو فنډامنټل فریکوینسي او دا زموږ سره سره دا زموږ سره third harmonic ټیک شو f2 نو موږ ته فرست هارمونیک وایو f1 چې کوم دی دې ته موږ وایو فرست هارمونیک f2 ته وایو فرست اوورټون f3 ته وایو سیکنډ اوورټون او f4 ته وایو third اوورټون ٹھیک شو دا دې سي نو بیسیکلی دا ستاسو third اوورټون دی دا fourth اوورټون دی دا fifth اوورټون دی ٹھیک شو په دې کې ما خبره کړې چې it means that frequencies are quantized اوس راشي کلوز ارګن پایپ لکه کلوز ارګن پایپ کې به یو اند کلوز نو په دې کې لیکلي دي چې a pipe closed at one end is called closed organ pipe first harmonic به پکې څنګه جوړیږي when a sound wave enters the closed organ pipe and is bounced back from the closed end then at the earliest then half loop forms data also good wave نه نو جو bounce back شي at earliest means first number به تاسو سره څه جوړیږي half loop جوړیږي loop half شوخه کوم چې د لیمډا بای 4 دی ځکه چې دا د نوډ او د انټي نوډ په منځ کې فاصله ده د لیمډا بای 4 کې راځي نو په دې کې ما ولیکو چې ټوټل لینث از ایکوال ټو لیمډا بای 4 کې ویل چې ما دغه ځکه ویلیو half loop ٹھیک شو نو د half loop نستاسو سره راغی lambda by 4 which is 4 the forward and lambda is equal to 4l بشي the fundamental frequency can be written as fundamental frequency بس راځي د lambda په ځای 4l پټ کړئ نو په open organ pipe کې راځي frequency 1 زموږ سره رااله v divided by 2l او په دې کې سره رااله v divided by 4l په open organ pipe کې دې سره رااله په سیکنډ هارمونیک کې به څه چلی نو دې ته وګورئ یو لوپ روغ دی کوم چې موږ لیمډا بای 2 وایو او دا د هاف لوپ دوی ته موږ لیمډا بای 4 وایو ما دلته ولیکه چې په ټوټل لینث کې لیمډا بای 4 او لیمډا بای 2 دی ال سی ام واخلئ دا به راشي دا به د ویو لینث ویلیو راشي او f2 is equal to v by lambda lambda په ځای ورکو 4l by 3 3 چې بر راوخیږي نو دا بیا زموږ سره ته f1 برابر دی نو دویمه فریکوینسي څه شوه هغه 3 times f1 شوه f1 fundamental frequency د یا first harmonic او دا د فرست اوورټون ٹھیک شو په تھرد کیس کې به څه چلو شي په تھرد کیس کې به یو لوپ بل راشي په دې کیس کې تاسو وګورئ دلته کې روغ لوپ نشته دلته کې یو راغلی دلته کې دوه راغلل یا درې and so on نو چې کله درې لوپس دا راغلل نو دا دوه لوپس ته یو ویو لینث برابر دی او دا زموږ سره لیمډا بای 4 برابر دی نو زه به دلته ولیکم لیمډا پلس لیمډا بای 4 ال سی ام یې واخله چې ویو لینث پکې راوباسئ او f is equal to v by lambda د lambda په ځای باندې پټ کړه 4l by 5 5 په بره راوخیږي دا راغی 5 times f1 بل به راشي 7 times f1 بل به راشي 9 times f1 او دا زموږ سره یو آډ نمبر دی 2n minus 1 کله 1 ورکې نو 2 into 1 minus 1 دی نه به راشي 1 2n minus 1 کله 2 ورکو دنه به جوړ شي 3 2n minus 1 کله 3 ورکو دنه به جوړ شي 5 ٹھیک شو او دا خبره ما دلته بیا وکړه په ډیټیل باندې زه بیا ریپیټ کوم فرست هارمونیک څه ته وایي د فنډامنټل فریکوینسي وي فرست اوورټون څه ته وایي اټس د سیکنډ موډ اف وایبریشن کوم چې موږ f2 وایو ما په دې ځکه لیکلی دا فرست هارمونیک دی دا فرست اوورټون دی ټیک شو خو په دې کې بیا زموږ سره یو جنرال ریلیشن راځي او زه دلته کې ولیکم
ټیک شو دا زه لیکم په نوٹ کې دا ما په نوٹ کې ولیکله اوس دې ته ګورئ ښه as we know that زمونږ سره frequency of the closed pipe سره راځي هغه راځي v divided by 4 times l was frequency of the closed pipe د څه برابر دی د دې ولیکم half of v divided by 2l او frequency of the closed pipe is equal to 1 by half او دا شی چې کوم دی دا زموږ سره څه برابر دی دا زموږ سره برابر دی frequency of the open pipe نو یو دا خبره ده ټیک شو frequency به د چا سیوا شو ګورئ دا 2 دی خو راوړوي دا 2 دی خو به راشي دا بس شي 2 times frequency of the close is equal to FO نو دا د زموږ سره بل equation جوړ شو مطلب اوس په دې کې سمپل خبره ده تاسو ګورئ دا د frequency سیوا ده د frequency سیوا ده مطلب ګوره 2 ضرب 10 is equal to f naught نو f naught نه به سره راشي 20 نو که د کلوز ارګن پایپ 10 دنده د 20 ښه ټیک شو یو پکې دا پوینټ زموږ سره ډېر زیات استعمال شوی دی او بل زموږ سره په دې ایکسرسایز کې یو کوېسچن دی ښه ایکسرسایز کې بالکل لاست والا کوېسچن دی دا دی په دې کوېسچن کې وایي کوېسچن کې وایي چې که فرض کا فرست frequency of the closed pipe او first frequency د open pipe برابر شي د closed frequency length د closed pipe length د 3.6 نو د open length به څومره وي ما دا خبر راوغسته ومې لیکله f1 of the open جو v by 2 l open مې ولیکه دا او مې open د پر لیکلی f1 سی بس شي v by 4 l سی ټیک شو v کینسل کړي v سره کراس ملټیپلیکیشن به وشي دا دواړه کینسل شو نو l ناټ بس شي ضرب ورکړي 7.2 ټیک شو نو دې ته اوس وګورئ خبره د کلوز ارګن پایپ لینث څومره د کلوز ارګن پایپ هغه د 3.6 او کته وی چې فریکوئنسیز برابر شي نو ډېر پسې څومره واغس ډېر پسې ډبل واغستوخه 7.2 دا خبره یاد وساتئ نو په دې کې بس جوړ شي د سی کلوز پایپ جوړ شي په دې کې بس جوړ شي دا به د سرازي نو تقریبا دې ته وګورئ دا دوه ایریا د دوه سیم ده نو چې کلوز پایپ څومره دی نو اوپن ودای ډبل والی او f1 به هم 10 هرتز راشي فرض کا او f2 به هم 10 هرتز راشي مطلب اوپن والا هم او کلوز والا هم ښه دا دوه به 10 هرتز راشي ٹھیک شو ډاپلر افیکټ خو زموږ سره په کورس کې نشته په دې ځای کې یو کوېسچن دی دا یو دې کوېسچن کې وګوره دی مونږ ته وایي کنه د ټیکسټ بک کوېسچن دی په دې کې دی مونږ ته وایي چې د یو تار لینث دی 1.6 میټر ټیک شو د یو تار لینث دی 1.6 میټر په څلور نوټس کې وایبریشن کوي او دوه نوټس یې په کار نه دي ټیک شو چې دوه نوټس یې په کار نه دي او څلور نوټس نو یو نوټ دوه نوټ درې نوټ او څلور نوټ زما سره درې لوپس جوړ شو نو دا دوه لوپس خو د یو ویو لینث برابر دی دا لیمډا بای 2 دی وایي چې ویو لینث او فریکوئنسي کیلکولیټ کړه ټوټل لینث کې ما ولیکو لیمډا او لیمډا بای 2 ال سی ام مې واخیست نو ویو لینث راغی 2 ال بای 3 اوس دا ډایرکټ په فریکوئنسي کې پټ کړئ بلکې 2 ال بای 3 د ال په ځای 1.6 مې دا ویو لینث راووت او فریکوئنسي برابر د وی از ایکوال ټو اف لیمډا فریکوئنسي ګیون دا او لیمډا ورکړي چې تقریبا زموږ سره سپیډ راغی دا وړو زموږ سره چپټر 8 هغه اخیری حصہ